بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمنو مینوالو، نن یو ډیر افسوسناک واقعه مخې ته رااله. کتونکو تاسو ته معلومه ده چې د ګنټه مخکې دلته کې چې د مټې په بازار خواوشا کې چې د توپاني هوا راغلې وه او ډیره تیزه هوا وه چې په بازار کې دکاندارانو خپل کارونه چې دي هغه بند کړل او دکانونه چې دي هغه شټرې چې دي هغه بند کړلې. کم چې په لینټرو باندې یا داسې پترې وي یا لرګي نو هغه چې دي د دغه سیلۍ سره چې دي الوتې دي. مختلفو ځایونو نه هم د زخمیانو د هغې اطلاعګانې راځي، خو د هغه دا دي چې معمولي ځینې زخمیان شوي دي. کم چې غټه واقعه شوې ده هغه دلته کې سرویس رول د دې ځای د خلکو مطابق چې هغه سرویس رول او ډیره تیز هوا او راغلی دغه دیوال خواته ناسو چې دیوال نه دریم چت ته دریم منزل د دریم منزل نه خښتې چې دي هغه پیراولی دی. زما سره په دې موقع باندې یو زلمی ولاړ دی چې د هغه د مخې دا واقعه شوې ده چې هغه په دې هکله څه وایي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څه چل شوی بهی؟ دلته دا هلک راغلی و، دلته یې غواګانې ساتلې. دا پرون هم دلته غواګانې ساتلې، اوس راغلی ماسپښین کې دی مازدیګر کې بیا ډېره تېزه سیلۍ راغله، دلته غواګانې ساتلې په دې روډ باندې شګې وې. جی دی راغی د دیوال سره پټ دیوال سره چې پټ شو د شګو نه دته پته نه وه چې بره دیوال دی دغه داسې شګې وې، بره نه بیا دیوال را خلاص شو په سر باندې ورګېږو دغه بیا اسپتال ته مړ کړو مړ بیا. کتونکو تاسو د دې زلمی خبره واورېدله چې یاره ډېره تیز هوا وه په دې روډ باندې چې دی شګې وې. د شګو د وجې چې دی نو هر انسان کوشش کوي چې یاره زه یو سیټ ته شم چې یاره د هوا په ما باندې نه لګي او سرویس سرول چې تاسو په دې سکرین باندې د هغه تصویر هم ولیدو او دا چت چې دی نه دا سنګل پرده ده له پاسې نه، خو د بده مرغه الله د هغه وخت چې و هغه د وخت ساتلی و چې هغه راغی او دغه ځای کې ځان یې پټ کړو چې په دې سکرین باندې تاسو دا پرده م ولیده، دا لوکیشن یې هم ولیدو چې دغه زلمی دغه دیوال د لاسه چې دی د هغه مرګ واقع شو. ریسکیو 112 والا چې دی هغه د موقع ته رسېدلي او هغه چې دی د مټي ذاکر خان هسپتال ایمرجنسي ته ورسو، خو د هغه ژوند چې و نور نو په دې دنیا او الله ته قبول شو. د هغه واسطه د هغه لاس چې دی هغه واله شو هغه کور ته وړی دی. دغه مناظر چې نور هم څه اپډیټ وي هغه به ستاسو شیر کوو. د دې سره سره چې دی بل هم یو زلمی چې هغه د سیمپوړې سره تعلق ساتي هغه هم د دیوال پې راغښتی و، د دیوال سره چې دی د هغه خپه چې ده هم خوږ شوې ده، هسپتال ته یې راوړی و خو معمولي خوږ او هغه هم کور ته چې دی ریفر شو. نور هم داسې وړې واقعیات چې دي هغه هم خواوشا کې شوي دي، خو معمولي زخمیان دي او په وخت باندې د هغوی ټریټمنټ چې دي هغه شوي دي. نو دغه پروګرام او دغه مناظر او دا تاسو ته موږ خو مال اجازت راکوي. د الله په امان.